الو، السلام عليكم. مش زمون قلت لك انا نرولو توستا او توسبو بري وجاي بك مش كيري هيلبر ويب سيكشن توستا رولو توستشي او توسبو انجوي كي وبي بيني سبسكرايب بك وشير بك او دو موي شانل توستا موي رولو لريتا توسو ميرو بونيو كي تشي دو ضروري سبسكرايب كي وشير كي او باغاي كي دوبینه دو ډیر ګرم ده او سوینه ډیر بیزی ده دو بوبینه تو سو انجوی کی او ګشته دی ته ویني ډیره دنیا درغلی دا او دو زپر دا چې کوم چینل ده تاسو ضروري ځکه سبسکرایب کړئ چې غریب ته دغه ملر لري روسی تاسو خو هغه کوي چې کني دو پیلم پیلم سب کوونه ګرون کور ده سون کور نه ده چاته کیمرا نیونه چې کوم دا ډیر مشکل غونه کور ده ځکه چې باس خلک بعدم خوشحالي چې ویلي ته مونږه هغه کنه نو مهربانیو کې چې تاسو دې چینل سبسکرایب کړئ ضروري شیر کړئ مخکې ملګرو ته ځکه چې دوه غریب تاسو ته بار بار ځکه زده چې دوی تاسو دې پر ډیر مهنتو په کوشش لګیا وي او کوي د تعالی وینې دزبوی چې کوم ځای راغلي او د سره بویا تاسو ته ټیم سپیشل وستل او تاسو ته موږ راغلي او د کښتیا ته نشدو نشدو رول تاسو یې وینې باتی اوسه سی اوریجنل باتی مو ګوره یو خو غلی وو ولا باتی یو اوریجنل باتی دي کنه اوسه سی ګوره لو ترن ده پکې مو شومون چکر ته سي لو ترن مو توسته وشه او به مخ کې جوړه کې ګوره به باتي دو غادي دو وبدي تو است شي باتي اغه سر کې مروني دي خوستا پات دي کې وبا ارزه کې سو کې کشته ولا اگر زيده نه پکې کې سو پکې سکی خو بس دا انجوي انجويمنت کوي دا وی نه راو خطلي او کدو سي موږ په مل کې نو تر دې وخت به وشتلیم وي او ما ولې د سمه خوستا شکوري ګوره او بس خدای سلام وي نو تاسو مره بونیو کې چی خوته چې شلګي دوه کنه او شه شه دي او شلګي خو دوه وینې اوس دوه وینې دوه ټول خلک دغه سیرون وی او بیزی وی او په دې پارت راوځي او دوه پار مشهور پارت ته کین هیل پارت ته او موږ په یو سیکشن کې تاسو پهلا وشه او دویم سیکشن باندې موږ تاسو لګیا یو او بس دوه دا چې کوم د غریب تاسو لګیا لګي موته چې مو مرل غلې خراب ده نه غادي گرمی موسم گرمی جی نام رکھا روسی
موږ مخکې تاسو ته د سروندو او تاسو ریښوي چې په دغه مخ کې دی ټول شاته وروغله یو څه ستاسو ته وکړه ته ګوره سره ارسم خو ستاسو صورت د او موږ ملګری چې سومه ګوري او ټول انجویمنت کې چې د فلم چا جوړ کړی دی پښول بو وی ټول دا جوړ کړی دی ایوب خان جنرال ایوب خان جوړ کړی دی بس د ټول پاتا تھا لگی چسی ہی کڑی دی خو مڑا پا چسی ہی کڑی سی ہی کڑی دی وہ یہ رو والی تو وہی سی ہی خال گتا وہی بھی نہیں چکینی ہیل پار کس دی کسو کرو سین ولیت تنو بس بے کینی ہیل پار ترو سے او دو کینی ہیل پار تے او بس چسو کے خوش ہوئے نو رو سے ہوتا او انجوئے کروے او سسکرائب کروے مختی لکا چی دو دو دا چکم دیا دی کو کوششنو لگیا دا گا دے موسنوس تے او کله کومپلس کله کومپلس توسې پر اسی کله چاته پر خلک سی نو ویني دوه خستا ګلونه دی او ډیر خستا دی نیچرل ګلونه سره لګولې دي خالق چکر وتر او سی او بز کې انجویمنت کوي او موږ مطلب چې توسې وګره او خپل شعر کې خالقو سا چې دو ولایت کې دو دو طریقې دي دو دو پرکونه دي داسې موږ په پاکستان کې چې وینو مزه وګه په چې عمران خان کله ان شاء الله روشي نو ټوري خبرې وکيږي او خدای دی بس عمران خان رولی او نا چې پرکونه جوړ کی خوستا خوستا او داسې ګلونه په کې چې خیال هم سوتی نو وسو مزه کی خو یې نشو نو دغه می خبره کوي چې لکه دغه دی پره نشتا پرکونه خو دلی دی نا خو دغه سي پرکونه کې چې ګل سي بوکسي در خوستا یې ګوره نو ګل په کې سوک نه پری دی سوک په کې سوک نه پری دی دورو شو ګولو دغه دغه ګلونه راو شو ګولو بس سمون لے بھی کہ یہاں کی او بس دو پیلم مجھے بندہ ہوں او بس یہاں نے اجازت تو سنخلو اوکے السلام علیکم